بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو وینسټن چرچل د برتانیې د ټولو مشهور وزیر اعظم دی لکه ډېر کم خلک پیژني هغه چرچل نوم به نه اورېدلی او نه به پیژني چرچل په هغه زمانه کې د برتانیې وزیر اعظم جوړ شو کله چې دویم جنگ عظیم و او بیا دویم جنگ عظیم ختم شو برتانیې جنگ وګټو چې کله اتحادي طاقتونو جنگ وګټو نو په برتانیې کې دې سړي له د هیرو په شان درجه ورکړی شوه او د جنگ د ګټلې هغه کریډ دل ورکړی شو نو ځکه په تاریخ کې په ښو ټکو باندې یادیږي خو پرسنلی دغه سړی چې و وینسټن چرچل نه دی بالکل یو ریسست و او نسل پرست و او د به دا هغه زمانه هم وه چې کله د برطانیې په انډیا باندې حکومت و او د به د انډیا خلکو ته سیکنډ کلاس سیټیزنس وي د دویمې درجې انسانان او د کشان د چین خلکو ته بیره دویمې درجې انسانان وي او د افریقی خلکو ته بلیکس ته بیره درېمې درجې انسانان وي او خپل ځان به سوپیریر او ماسټر ګڼه کنه انډینو ته به غلامان وي او په بنګال کې چې کوم کات راغلی و په هغې کې د بنګال ویلې شي څوک وایي چې درې میسه خلک او څوک وایي چې درې میسې نوم سیوا خلک مړه شوی نو چرچل وایي د دغې کات او هغه مینیج کولو کې او چې کم خلک مړه شي نقصان کم وشي په هغې کې همده ته ګوته وچدیږي چې ده ډېر هغې قصوروار دی او تر دې پورې چې ګاندھی جی غونډه کې غټ لیډر ته هم دې کوم دی نه دا هغه باره کې ډېر بد او سپکه خوله مخوتولې وه کنه نو چې څنګه لکه یو بیرته وي ګاندھی جی بوک هړتال کړو او د وی د بی بی سی د رپورټ مطابق د پاره کې ویلي چې دا بوډا لا تر اوسه پورې ویني نه مړ شوی نو دا هغه وینسټن چرچل چې انډین ته انډیا خلکو ته سیکنډ کلاس سیټیزنز وي دا هغه انډیا یو سړی ریشی سوناک اوس د 10 ڈاؤنینګ سټریټ تا د برتانیې د وزیر اعظم ریاشګا د ترودو تی هر دی او د وزیر اعظم جوړېدو د پاره داغه اپوینټمنټ شوی دی هغه سلیکشن شوی دی نو د ویډیو د ریشی سوناک باره کې دا د چې دا هغه کورنۍ د کم ځاینا او دا سټپ بای سټپ هغه څنګه چې کم ځاینا تر دې پورې راوړل سي دل چې نن هغه د برتانیې د دنیا پینځم یا شپږم غټ معیشت ته او د دنیا ویډیو پاور دی په دا هغه ملک وزیر اعظم جوړیږي نو خبره دا چې د دې ریشی سوناک والدین چې دي د دې فیملی دار ګجراوالی سره تعلق لري د پاکستان کې چې کوم ګجراواله راځي سره تعلق لري نو خدا پر بټواري نه مخ کې د تقسیم نه مخ کې خبره راغلا کنه نو د تقسیم نه مخ کې بیا د دې خپلار چې دي د ساوث افریقي د شفت شو او بیا په 1960 په دې حالت کې د یو کې تلل نو د ریشی سوناک پلار چې دي نو هغه ډاکټرو او مور چې ده هغه په فارمیسی چلوله نو مطلب دا نه چې لکه یو ان فاینانشلی او سوشلی یو سټېټس والے خلکو پروفایل والے خلکو مزدورکار نه د دې وجې نه ریشی سوناک د ماندی په یو خو سکول کې خپل پرایویټ سکول کې سبق وی او بیا د آکسفورد هم د یونیورسيټي کې د ګریجویشن وکړو او د دنیا په خو یونیورسيټو کې یو یونیورسيټي په کالیفورنیا کې سټینفورد یونیورسيټي دا هغه د دې هایر سټډیز لپاره لاړ او د الټا د ایم بی اے وکړو چې کله د الټا د ایم بی اے وکړو بیا دا ګولډمن ساکس کمپنی دا یو فاینانشل کمپنی دا انسټیټیوشن دی یا بینک ورته مونږ ویل شو هغه کې دی په یو غټه وده باندې واغستې شو نو چې د یو د دنیا د خي یونیورسيټي نه سبق ویلونه د ډیره غټه مواویزه وا او د هغه د وجه نه ویل دی 30 سال تا د رسیدو نه مخکې مخکې دی په کروڑپتیانو کې شامل شوی او دا هیڅ سره د ریزن نو ګینه چې د ځان پاس وا وا هغه بل مو وا غسو دا هغه چې په سټینفورد یونیورسيټي کې غلده سبق وی نو په هغه یونیورسيټي کې د دنیا بلینیرز او بلینیرز چې دینه دا غي زمانه ولونه هم سبق وی د په هغه کې د انډیا یو بلینیر ناراین مورتی چې دینه د ناراین مورتی لور مل دغه سبق وی نو د دې د دواړو یو بل سره ملاقات شو یو بل ته نږدې شو او 2009 کې واده وکړو چې 2009 کې واده وکړو نو هغه اکشتا مورتی چې ما دا د خزا د هغه چې د پلار باغې اسټس کې کوي سم ملاو شو نو مکرورونو کې وا کرورونو پاوند کې وا نه د دې د وجه نه دی بالکل کرور بچی شو کنه نو دا هغه نه پسوس د دې د دواړو دولونو هم دي خدا خود د اوسه هغه نو پروفیشنل کیریر دی چې دا په دکې کپنای کې کار وکړو د دې کروپتی شو او د وادو کو د دې سیاست د سیاست د خبره چې په 2015 کې دی په عمومي ځلمان دی ایم پی منتخب شو او چې کله دې ایم پی منتخب شنه په ان یو کے کې چې کله ایم پی ته منتخب شنه دا یو ډیر غټ سکسس سټوري او دې ایم پی منتخب کېدو سره د دې وجه نه چې دغه فری فایننس باندې ډیر پویدو نو دې بورس جانسن په خپل کابینه کې د جونیئر وزیر په تور باندې واغستو او بیا به شاونه کتل او یو بیره دوه حکومتونو بدل شو نه به هغه ورته الته کې کوم نه چانسلر اپ ایکسچیکر وای مونږ چې ورته وزیر خزانه وو نه دې نه برتانی وزیر خزانه جوړ شو نو دا غي نه پاس پر تیر زل چې ګلره وزیر اعظم یې لپاره دوړو دا غي کې پاتې رالی او دې بری کامیاب شو نو اوس هغه انډیا نو چې چرچل به ورته سیکنډ کلاس سیټیزن وي هغه 10 ڈاؤنینګ سټریټ ته د لور لپاره تیار دی
او دې سره یو تاریخي خبره ولا ده چې تاسو ته دا معلومه وي چې دادا به نورو جی هغه سړیو چې هغه د نولسمې صدۍ په اخره کې یو کې ته تللی و او په یو کې کې په یو په دنده د انګریز په هغه پالیسو باندې سخت تنقید کړی و چې د هغې د وجې نه انډیا چې کوم دی نه رس تر رضا اکانمي به لاندې راتله او یو کې به رس تر رضا باندې په بر باندې تو نو دکه دادا به نورو جی چې د جناب ګاندي د دواړو سیاسي استاذو دې په دغه زمانه کې لومبې ایشیرو چې دې ایم پی جوړ شوی او ممبر آف پارلیمنټ جوړ شوی و او د انډیا اوس بیا یو انډین لومبې ایشین دی چې د یو کې پرائم منسٹر جوړیږي نو دا د ټولې انډینو لپاره بلکې د ټولې ایشیا او د تھرډ ورلډ لپاره یو د فخر خبره ده چې یو سړی د داسې یو ملک نه لاړ شي یو داسې ملک ته چې د هغې یو ملک په هغې بل باندې قبضه وي او هغې ته غلامان وي او بیا د هغې غلام ملک نه تللی سړی چې کوم دی نه هغه یو ملک وزیر اعظم جوړ شي بل په دې ګورې د ریشی سوناک په ټوله سکسس سټوري کې موږ ته دا سبق دی چې کتا کې صحیح او هارډ ورک کې او په مخکې باندې رتلو کوشش کې نو ستا لارې چا بندې کړې دي د لندن میئر صادق خان پاکستانی دی او د برطانیې وزیر اعظم ریشی سوناک انډین دی دې کې هغه خلکو لپاره چې کوم دی نه ترغیب دی کوم خلک چې د پانی نه تالش کوي د مخکې تلو لپاره یاد وساتئ د سکسس لارې بندې نه دي دغه لارې پېژندل دي او په دغه باندې تګ دی د الله په امان.